دشمنی پر خودل بد اخلاقی پر خودل طهارت القلب من الحسد والبغض والعداوه وسوء الخلق. علماء وی وی سورت واقعا نحوی آیات کی دی نکتی تا اشاره دا پاک سوکی چه حسدگر نئی بغض کون کی نئی دشمنی کون کی نئی بد اخلاق نئی نحم ای یکون زا عزم جازم بے ان انت فی عمین القرآنی دا اللہ دا کتاب نا باغا چوک پایده اخلی چه دا اغا پورا قصی چیزا با دا قرآن نا پایده اخلم بے ان یکون زا عزم جازم بے ان انت فی عمین القرآن چه مضبوط قصی بے ان انت فی عمین القرآن چه زبا دا قرآن نا پایده اخلم دا شرط سوره تکویر اتم آیات کی ذکر دے چه دا چا خوخی چه بدی صحیح قرآن روان شی او دا دی نا پایده واخلی کلکوالی پا قرآن بانی بیدی پایده اخلی انسان یعنی چوک چه دا غواری او دای خوخی چه زد قرآن سزان برابر کم نو اللہ بدل دا قرآن نا پایده ورکی لسم سبب الیقین علی اللہ اللہ بانی یقین کولا یو لسم سبب السبر علی طاعت اللہ وعلی المصائب وعلی الطاعات صبر کول دا اللہ پتا بیداری صبر کول پا مصیبتونو او صبر کول دا گناہونو نا پا منی کیدلو دا دوار صفتونو چی یقین او صبر دے سورہ الف لام میم سجدا سلی رشتم آیات کی دا ذکر دی وجعلنا منهم ائمتاً یهدون بأمرنا لما صبروا وکانو بی آیاتنا یوقنون. اللہ وی ما دا بنی اسرائیلو نا مشران گرزولیو کلا چه صبر وکا یقین پا کراغے. علماء وی صبر نیم ایمان دے او یقین نیم ایمان دے نو نیم او نیم چو شو پورا. امام شعبی وی دی ابن کثیر لکلی دی چه بی صبر وال یقین تونال الامامت فی الدین. کل چه انسان کے صبر و یقین راشی نو اللہ و لدین کی مشری ورکی دا دی سرا یو بل عنوان دے الاسباب المانع عن فهم القرآن هاگ سببونا چه دا غیب وجہ انسان اللہ پا قرآن نپویا کئی اللہ دیدا سببون من کی نرابوی دی چکم انسان کی دا سبب راغے نو دے پا قرآن نپویا کی دا من زکر ذکر کرو چه دا دمخ کی دا پار زد دے مخ کی اسباب دا فهم القرآن نو دلتا وست مانعہ دا فهم القرآن دی دا شیخ زد چی ذکر شی شیخ واضح حقیقی امام زرکشی رحمه اللہ دا غا کتاب البرحان پی علوم القرآن زرکشی پا غا کیوئی چنہ اسباب دی چه دا پا کم انسان کے رال نو اللہ دا قرآن دا پہم نمانی کئی نہا اسباب دی چه کم انسان کے رال
نبي رب العالمين د فهم القران نه منی کوي. الله دې تمن وساتي. یو پاغي کې البدعه بدعات دي. بدعتي سره په قران نه پويږي. ولې نه پويږي؟ ځکه دا د پیغمبر په تفسیر خوشاله دي، دا کې ځان نه پرزيد دي. بل بدعت گمراهي ده. نو گمراهي چې چا کې رااله نو الله به د قران نور نه ورکوي. کله دی وای بدعت حسنه دی ده، چې مردار شو بیا کې حسنه ده کم زیاده شو. رشید احمدی گنگوهی وای پتاور رشیدیه کې وای بدعت مې کوئی حسنه نه دی، بدعت کې چا حسنه راوسته دی. پیغمبر علیه السلام سور د موجبی کلی ذکر کړی، کل بدعه ضلاله. دی وای نه، د منطقي کلو کلیت پیدا کوي، خود پیغمبر کلو کلیت نه پیدا کوي. که پیدا کولی نو دی به کې حسنه مسنه د کوم ځای نه راایستلې. دا یو بدعت حسنه دی، بدعت کې چې حسنه راوستې ده. وای عمر صاحب چې ویلي چې نعمت البدعت، هلته لغوي معنا مراد ده، شرعي بدعات دا ټول گمراهي ده. کله حق پرس خلک د قرآن درس کوي، د قرآن ترجمې کوي، بدعتي سړی په قرآن نه پوهېږي. دا د الله قانون دی. امام زرکشی البرهان کی وی دویم الاصرار علی الذنوب، امیشه گناهونه کوونکی دا په قرآن نه پوهېږي. چې انسان امیشه گناه کوي نو قرآن باندې دا نه پوهېږي. دریم الکبر، چا کې تکبر او لوی راغلی کنه هغه په قرآن نه پوهېږي. طالبان ورونو، منګه او تاسې د خاورې او د نطفې نه پیدا یو، نو زمونږ به څه یو؟ زمونږ به تکبر څه یو؟ مونږ خو د خاورې بچي یو. دا خاوره څونه په قلاره پرته ده، ګاډی پرې ګرځي، هر شی پرې روان دی، څوک نه غورځي. ته ځان کې خاکي خوی پیدا که طالب جانه، ناری خوی ځان کې مه پیدا کوه چې د اور سپرغۍ، دا شیطانی خوی دی. تواضع ځان کې پیدا کول غواړي. شپږم سبب اتباع الهوا. څلورم وایمه خواهش پرس کېدل. انسان چې کله خواهش پرس شي دا انسان به په قرآن نه پوهېږي. حسن بصری به ویلي شر دائن خالط القلب الهوا. دا خواهشات ناکاره بیماری ده چې کوم زړه کې راغلي. پنځم دی حب دنیا د دنیا مینه. لس روپیو شل مې نه کړی، وړوکې اګاډی غټ مې نه کو، یو چت کمره وه دوه مې نه کړی، او دوه درې مې نه کړی. نن وړوکې ومه سبا به ممبر یم، او بله ورځ به ناظم یم، او بله ورځ به وزیر یم، او بله ورځ به بل یم، او بله ورځ به دې یخه خوله نیولي قبر ته به روان یې. حب دنیا، دنیا سړی تباه کوي. مړه غداره ده، دوکه بازه ده. نو دا چې ورپسې شوي نو دیم په دوکه کې اچلي. شپږم سبب قرآن باندې هغه څوک نه پوهېږي. ای یکون غیر متحقق الایمان، چې مضبوط ایمان یې نه وي هغه انسان په قرآن نه پوهېږي. بس قرآن باندې هغه څوک پوهېږي چې هغه پوره ایمان والی. اووم سبب ای یکون اعتماده على قول مفسر واحد فقط. أن يكون اعتماده على قول مفسر واحد فقط. كده يوم مفسر بقول باني اعتمادي. أصنا وي چپلاني تفسير تلي كلي زبا ويم كلي نور نويم. زما استاذ و زما شيخ چه سبه دي
زما خبره د ګور نور نه کوم دا سړی په قران نه پوهیږي ښا مفسرین کله خطا شي او خبره کی نو هغه غلط شنه تم ټول اورته غلط سوته نه تب تحقیق کې د لغت او تفسیر به ګوري د احکام به ګوري د معانی او تفسیر به ګوري تب اسباب النزول والا ګوري به په قران پوهیږي وای ما تم قران باندې هغه څوک نه پوهیږي چې اي يكون تفسيره راجعا الى عقله چې دې په خپل عقل تفسیر کوي ها دې په قران به چیرته پوهیږي یره کې دې شي دا مراد یو کې دې شي دای او کې دې شي دای نه هم دا دې اي يكون ضعيف التحقيق چې یو انسان داغه تحقیق کمزورې بيخي کمزوري تحقیق والے کا ورابز خلق دا خبره کوي کنه یاره موږ قران نه فائدہ نشو اغسته من کمزوري قران خو دریب دی دریب به مونږ څنګه راګیر کله کله به یو روایت ذکر کی ته به توي دا حدیث ضعیف دی نو دی به تا ته وي خیر دی کنه خو استاد به قوی او زما دا ضعیف دی کنه عبد الحی لیک نبی الرفع والتکمیل کی وای چې ضعیف حدیث د صحیح مقابله کې دا کل عدم دی لکه نشي بالکل د قران نه فائدہ چي دی نو شرط باغ دای چې ته بسی قوی تحقیق والا به او کته چرته د ضعیف تحقیق والای نو به د قران نه فائدہ نشي اخیسته لسم سبب صداولی کوي د قران ناغه څوک پایده نشي اغسته چې هغه سبب ګرځولې د حصول د ژوند د دنیا دنیا چې به څوک حاصلې به دې د قران نه فائدہ نشي اغسته د يهود مولانو ته قران خراغه د سیو په جان د کده خپل بچی چې پیژني اسوګه له کمنګل دی پیغمبر د قران ومنو نو ما یصنع بنا هؤلاء القوم د خلق به مونته سوی به ما یصنع بنا هؤلاء القوم امام ابن منذر یو روایت راوړل دی علا وسط کې مدینه کې یو دوه يهودین را روانو یو امیو دوی مولای سیبو امی سیبو مولای سیب دو سیبان را روانو چه گوری محمد رسول الله را روان ده مخامخ صلی الله علیه وسلم نو دا مولای سیبی وی تعیسل ابعدا دغه به خیر سړی دی الله تباکی چې محمد رسول الله دی امیو ماشاءالله خیر امیو خان اغه تو ویل لا بل انت تعست تدی الله تباکی ور ظالم اغه ته تسوی دی دی لره نار روان دی تو ته دی زنه وی الله تباک اکثر دا سدین نی استغفاله هم نی راغلی تب قران وی دا با دا واسه دا بو ير الله دی ګونک سړی اوسه الله بنده وی ته ته دی سوی دی خپل قران وی ته ونه سور دی کبد باندې لګي خیر دی وګونو کې څه ګوتې ورکه کړه بس ته عادت د دې ښا څوک د الله د دین کار کوي دی به وي الله دې مړ کا بس وي مونږ ته خیرې وکړې ولی الله ستاسو د واکه دی څه چې ته څه ویل هغه به کوي خو په یوه ځار دی ګوري چې تر خیرو لایق دی او کنه دی اکثر د باندې خلک مو یو بل تکنه الکه دا پلانې چې زرا په کړي خیرې ته کوو کوي کنه سستا دې قسما دې کستای خو یې کو قسمای نو خیرې کو خیرم ګره در چانه لګي خیر خو معلومه ول غواړي کنه اوس یو سړی وتا دی مون مکو کده وکړه خیرې ته کوم تباہ برباد بشه
وته الله تبا کړې نو سما تبا کې د الله بندا دا به دینه خلق دا چل کوي ها یو دیندار سړی به یغه به د الله دین بیانې دمه د کربوړي ورود یو د پوکی بکې اوف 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 ی الله ته ګم کې دی خلې باندې نو کله وای الله ته چاړه کې نو کله وای الله دې مړک سړیا دا دی يهودو بيماري و مولا دې حارث ابن ابقمه نومې دې دا دی يهودو غټ مولای سي ابو د نجران وفد کې دې راغله محمد رسول الله ته وای ته اسل بعد دغه به خیر سره دې الله تبارک کی ابعد شاته وای المبعد عن الخير ورور دې دا غنوم دې کرز ابن علقمه اغه توي لا بلن تتعست تا الا تباكي نو دا مولاي سي به توي اتعرفه سي جوابونه را توي کړه سړي پی جاني را سوق دي توي زه خنه پی جاني وای دا اغه پیغمبر دې چې تورات کې وو چې مکه کې به پیدا کی او مدینه نه برازي دا خلې راغله کنه نو دا مې توي دا رښتینی دی وای او رښتینی دی تورات کې دی کنه نو بیا او ته وای راځه چې ایمان پیدا وکړو کنه و ما یمنعک ان تؤمن به نو ورور یو ته وای راځه چې ایمان پیدا وکړو کنه ولیسې به ته وای ما یصنع بنا هؤلاء القوم خلق به مونږ باندې به څه وکي امن به دې ته څه وایو هم اکرمونا وعظمونا وشرفونا دای خوزمن عزتونه کړی روپی را کړی او موږ له کورونه او ډوډۍ غانې را کړی موږ دې ته څه ویو اوس بده یې موږ ته وای چې یاره ولې تاسو له کدو باندې مخکې ویلې وې کتاب هم نه وې ناغامی ویلې ته دغه سی بی دینه خې زه خورا له ایمان راو مشهور صحابي دې کرز ابن علقمه رضی الله عنه هغه ایمان راوړو مولای سي په کوپر کې مړ شو الله دې موږ زد کې نو واقع کوي زد ډېر مردار شي دی ښا د سپید سپومې سره زد دی او ته غاپي سپومې خو نقصان نه دی د ما خام خا پیرک د نور سره زد دی سترګې بریخي کیو دا اصل او ته ګوري نه د ورځې وینه راو زما لازم ده له ودا مې یرا وته نو کې خیر نشته مړه خبرې روانې بد نه کیو کینو ګنګټاوې دغه تر نو زه بلستنې تن نو زه قران باندې هغه څوک نه کوي چې هغه کې حسد او زدي بس حسدګر سړی دنیا پرست سړی الله په قران نه کوي کوي دا اسباب مانع دي ان فهم القران د دې د معنی نه کین چې وا مریدل د دې د معنی د بدعت باندې کوو ګناهونه باندې کوو تکبر باندې کوو خواهش پرستی کوو باندې دنیا پرست باندې یو ایمان به مضبوطه وو ان شاء الله د یو مفسر په قول به تحقیق نکوو په عقل به د قران تفسیر نه ویو تحقیق به کمزور نه ای زد او حسد کې بدون نه یو راغلی چې د حق نم څه کی منکر کی الله دې زاده ته مرزونه من کې نه راولي دا مرزونه چا کړل تباہ او برباد دی دا څلور خبرې چې دا متعلق وي د ادب وسه ادب څه ته وای اسباب جالبه د ادب ثمرات د ادب ادب د قران ادب د طالب العلم اسباب د فهم د قران اسباب مانع د فهم د قران ما یو بل مسله شروع کوم ان شاء الله چې دا ډیره مهمه مسله الله هم دې پوهه کی پی چې دې ته مسأله د جمع القرآن وایي مسأله تو جمع القرآن قرآن څنګه جمع شوه دی او د قرآن کریم جمع څوزل شوه ده نو د قرآن جمع په دوو طریقو شوه ده لومبنۍ طریقه الجمع فی صدور العباده د مخلوق په سینو کې قران جمع کول الجمع فی صدور العباده
او دویم ادال جمع پی سطور کاغذونو که لیکل جمع کول دا دو قسم جمع دی دا ولنه جمع قرآن ذکر کرده دا سوره قیامه که این علینا جمعه و قرآنه والله سم یاد ده الله و این زمان ذمه بانی دادی چه قرآن ستا سینه که جمع کو او به ستا پخلی بانی بیانو امام بخاری رحمه الله په باب و بدل وحی کې د عبد الله ابن عباس رضی الله عنه حدیث راوړی دی چې عبد الله ابن عباس وایي د روجې په هر شپه کې به جبرئیل راته او محمد رسول الله ته به قرآن خوده روجه خو د قرآن میاشته کنه دا قرآن یې ورته خوده ولې سینه کې ورته جمع کی کنه سیدنا ابو هریره رضی الله عنه هغه ویلیو چې رسول الله فرمایي ما ته جبریل هر کال یو ځل قرآن اوري او چې په کوم کال زه وفات کېږم نو دوه ځلې راته واورو به دې ته جمع ویلی کېږي فی الصدور او دې جمع ته الله سورة عنکبوت کې اشاره کړې ده آیات یو کم او یاد عنکبوت کی بل هو آیات بینات فی صدور الذین اوتوا العلم دا قرآن آیاتون دی واضحا او پسینو دا قومونو کی دی چی اللہ العلم ورکڑے دی عنکبوت یو کم پنزو سیاد بل هو آیات بینات فی صدور الذین اوتوا العلم وما يجهدوا بآياتنا إلا الظالمون دا آیات دے دا قرآن آیاتون دی واضحا پسینو دا علماء کی حسن بصری بویلی اعطیت هذه الأمة الحفظ وكان قبلها لا يقرؤون كتابهم إلا نظرا قرآن کریم پا یادو یادول دا دی امت لاللہ دا خصوصیت ورکڑے دے مخکینو امتونو با قرآن کریم و مخپل اسمانی کتاب دا با دسی کتل ویل بے الحمدللہ از من امت کی قرآن دیر دی امام ابن کثیر امام ماوردی النکت والعیون کی دی طولو دا حسن بصری دا قول ذکر کرے دے دا عقبہ ابن عامر رضی اللہ عنہ روایت دے امام احمد پخپ المسند سلورم جز کے راوڑے دے عقبہ رضی اللہ عنہ رسول اللہ علیہ وسلم ویلی دی لو ان القرآن القی فی احاب ثم القی فی النار محترق کدا قرآن سرمن کے بند کے غور تے واچے نغور بے انسو سی اکثر خلق دی حدیث معنی باندې نه پوهیږي وایي موږ ولیده چې قرآن یې سرمن کې بند کړی و قرآن وسیزه نو پیغمبر علیه السلام څنګه وایي چې که قرآن سرمن کې بند کې اور ته واچوي اور یې نه سوځي امام ابن کثیر لیکلی دی وایي د حدیث مقصد دا دی چې که دا قرآن کوم په سرمنو لیکل شوی دی او دا په اور وسیزي نو دا قرآن نه ختمیږي ولې ان القرآن محفوظ في الصدور مقروء على الألسنة لا يزيع بالاحتراق دا قرآن کریم دا قارئ نو سینو کې ساتل شوی دی جبو باندې ویل شوی دی کدا کاغذ قرآن وسیزی خو نشی سیزلی کنه کاغذ به وسیزی نو قاری سیب سبت سکی الحمدللہ امام بخاری رحمت اللہ علیہ ویلیو کتاب و فضائل القرآن کی و حدیث راوڑے دے نبی علیہ السلام و خذ القرآن من اربعین دا چلور و خلق و قرآن یاد کئی من عبداللہ ابن مسعود و سالم و معاذ و عبی ابن کعب عبداللہ ابن مسعود سالم معاذ و عبی ابن کعب دا دین قرآن یاد کئی
کدی ته یاد ده کنه دته حفظ پر صدور ویل کیږي. دی امت کې یو عالم ده ابو عبید القاسم ابن السلام چې دا په 224 کې 224 کې دا وفات ده. هغه کتاب لیکل کتاب فضائل القرآن او دا هغه صحابه و نمونه لیکل دي چې هغه د قرآن حافظان و د نبی علیه السلام دور کې. دا د ابو عبید قاسم ابن السلام ښه کتاب دی. امام علم الدین سخاوی چې دا په 643 کې وفات دی د شپږش حافظانو نمونه ذکر کړی دي چې قرآن یاد کړی و صحابه و کې. علامه جزری چې په 833 کې وفات دی هغه د وی صحابه و نمونه لیکلی دي چې دا حافظ و داو داو داو. امام سیوطی چې هغه په 911 کې وفات دی د 44 قاریانو صحابه و نمونه لیکلی دي. الاتقان فی علوم القرآن د سیوطی اول جز کې دا ولنه قسم د قرآن ده چې هغې ته قرآن څه شی ویلی کیږي؟ جمع فی الصدور ویلی کیږي. دویمه جمع ده چې هغې ته جمع فی السطور ویلی کیږي. سطور د سطر جمع د سطر پاڼې او کاغذ ته ویلی کیږي او دا جمع تفصیلی ده. دې ته تدوین هم وایي او دې ته جمع هم وایي. الجمع والتدوین چې ورته وایي په دې طریقه باندې قرآن په مختلفو دورونو کې جمع شوی دی. یو جمع د نبی علیه السلام زمانه کې وه، دویمه جمع د ابوبکر زمانه کې وه رضی الله عنه، دریمه جمع د عثمان رضی الله عنه دور کې وه. جمع فی السطور دې ته تدوین هم وایي او دې ته جمع هم وایي، تفصیلي جمع. دا مشهور درې زمانو کې شوې ده. اوله زمانه مرحله د محمد رسول الله علیه السلام، مدینې ته چې کله رسول الله راغی نو دا هغه کاتب و ابی ابن کعب رضی الله عنه. ابن حجر فتح الباری اول جز 390 کې دا ویلي دي. دلته یو سوال راځي، سوال دا دی چې په دې باندې څه دلیل دی چې مدینه او مکه کې قرآن لیکل شوی و؟ دې باندې څه دلیل دی؟ زمونږ خو یو چې ابی ابن کعب لیکل او بل لیکل او بل، په دې کوم دلیل دی چې پیغمبر وخت کې چا لیکل کړی؟ نو دلیل په دې باندې واقعات ایمان د عمر رضی الله عنه ده. عمر رضی الله عنه وای ما توره راواغسته چې راووتم خلکو راته ویل عمره څنګه را روانې توره دې راغستې ده. وای ما ویل زه ځم دا محمد رسول الله وجنما راغلی دی مړه دی قریشو کې څه لانجې جوړې کړې دي، یو تورې گزار ولا پوره دی بس مړ دی کما. سړی ورته وایي عمره ته دونه نری وای دا څه دي ویلې؟ وای که ته دونه غیرتي ستا خور فاطمه بنت الخطاب هغه هم صحابه شوې ده که نه او خاوند یې هم داسې شوی دی. هغه ویل ښه، فاطمه د خور نوم و سعید ابن زید دا یې د خور خاوند و او د دواړو رسول الله باندې ایمان راوړی و. عمر توره راغستې ده او سم د غصې نه ډک دی روان دی. کله چې ورته راورسېده خباب رضی الله عنه د خور او د اوخي ته وله سبق ویو چې پوه شو چې عمر راغی توره اوسه ده. خباب منډې کړې لاړو یو کمرې یو کوټ کې پټ شو. هغه د خور خاوند چې و سعید ابن زید هغه هم پټ شو. عمر را ننوته، هغه خور یو طرف پاڅېده فاطمه بنت الخطاب، ورته وایي عمر څنګه لیونی په شان را روانه.
هغه یې ته ته سوي وای وای چا ویلې دي چې تم د محمد خبره دې منلې ده خاوند دې منلې ده او ته عمر چپ شو غواړې چې دوی ما خبره ونه کی او ما بالکل ما منلې ده ته سوي دې شي بعض روایتو کې دي چې د عمر صبر ونه شو گزارې ورکا دې مخ نه ویني راووتلې خوري اغه خوري او ته وای عمر قبل گزار دې وکړه قسم په الله د سې عمل د سکون چې عرب به یاد ولري دلته سوال راځي چې د عمر نه ټول خلک ریږي نه جنې وته څنګه یې خبرې کوي نو تاریخ ولالي کې چې کوم مور عمر له پي ور کړی دي نو هغه فاطمه نه ور کړی دي کنه دا خو یو مور بچی دي د کوم جال نه چې عمر پیدا دي نو هغه نه فاطمه پیدا ده کنه خله کو یو خوږ د خوږ نه کم نه ښه خور خو د ورور نه څه کم نه ني عمر غره چې نور لا سونه خزه عمر رضی الله عنه الا اسمه ور په دو تر را نه وخرسه دا ښه وای ما ته ویلې چې سره کوي ته څه سري را کوي زی وینم هغه خور یو ته وای چې نه عمر ته مرداري نجس یو دا په کتاب دې مردار نه څوک ور کوي ماشاءالله نرا خزاو خان اجه خزی وای من خاوندانو ته څنګه وای چې ګری پرې دی څنګه ته مې دا دروغ مو وای وای اگر ان کپی مکه وای ورور ته څنګه وای پاتې مې نه چلی یاد کوي کنه یو چپیړې نیمه به وخري خیر څه خبره ده عمر رضی الله عنه ان څو کما خوري ته وای دا وبدی او غسل وکا ځان پاکا بیا را شبیا بادا درک عمر رضی الله عنه لاړ او غسل یې وکړ خور یې استاد او خید خاون ته ویل راوځي دا عمر دې تاسو ته څه وایي زی راوته عمر رضی الله عنه له یو صحیفه ورکړه چې هغه کې سورې طه لیکو طه ما انزلنا عليك القران لتشقى دا سورۃ پکې لیکو عمر رضی الله عنه چې کلمه واورې دا بس په ما یو څه چلو وکړه او متق الله د ایمان دراوړو سبب وګرځاو او د رسول الله دعا مو چې اللهم احد احد العمرين الله يا عمر يا عمر هشام ابن هشام ابو جهل ته هدایت توکي ګوره دې کل شبي وکنه کنه وې شو نه صحیح پکې بسوي سره توه چې کې و خدای دې کل وکنه امام ابن کثیر البدایه والنهایه پنځم جز کې اغه لیکل دي چې د نبی علی السلام د واحد درش کاتبان یو ډاکټر د مصطفی اعظمی کتاب لیکل کتاب النبی په نوم باندې کتاب النبی د الله د نبی کاتبان پنځه څولېخ صحابه د کاتبانو نه ذکر کړی دي او د ټولو صحابه وو کې مشهور صحابي چې هغه مشهور کاتب د وحی دی زید ابن ثابت دی د مشهورم دی د نبی علیہ السلام دور کې د ابو بکر دور کې د عثمان رضی الله عنه دور کې د مشهور کاتب د وحی یادیږي څوک زید ابن ثابت یو زید ابن حارثه د قران چې ذکر کړي دا غنه دی د دې سیرت دا دی چې زید ابن ثابت د انصاری صحابي دی د بنو نجارونه او دا به د خزرج قبیله سره تعلق ساتي د نبی علیہ السلام د هجرت نه مخکې شپږ کاله یو جنگ شوه او چې هغه ته د بعاس جنگ وای په هغه کې د پلار وفات شوه کله چې رسول الله علیه السلام وفات کېده نو د یو شکال عمر صحابه او کډار ډیر زکی او زیرک صحابی و امام مزی چې هغه دا امام ابن کثیر سخر دی او ډیر غټ کتابی لیکلې دی اتیا جزه کې تحزیب الکمال لیکلې دی امام مزی ابن حجر یې دول جزه کې خلاصه را لیکلې ده تحزیب التحزیب به یو جز کې دا هغه حاصل دی تقریب التحزیب شپږم جز کې هغه لیکي وای په کوم ورځ چې زید ابن ثابت وفات شو رضی الله عنه عبد الله ابن عباس رضی الله عنه را پاسه ده وی چړلې
عالم چې وفات شو په غیب سي په خفقان کې نو چاو ته ویل والد وجړل اے ابن عباس نو هغه وی لقد دفن اليوم علم كثير نن ډیر علم من د خاور لاندې ښه دلته یو سوال راځي چې د دې بس نه خو معلومیږي چې دا قران لیکل د نبی علیہ السلام وخت کې شوی دی او محمد رسول الله ویلو لا تكتبوا عني زمان لیکل مکوی ومن كتب عني غير القران فليمحوه مسلم کې روایت دی چا چې د قران نه بغیر نور څه لیکلی نو هغه دی محو کی دې روایت کې هم نه راغلی دی نو یو خدای چې دې روایت کې غیر القران راغلی قران خو نه دی راغلی او دویم امام خطابی او امام ابن قیم وی چې دا منه ابتدا د اسلام کې و به رسول الله اجازه ورکړه د حجۃ الوداع کې چې کله بیان وکي او صحابی را پاتسید رسول الله علیه السلام ته وی دا خطبه د مال ولی کا نبی علیه السلام صحابه ته وی اکتبو لی ابی شاہ الیومنی ابو شاہ الیومنی لی ولی کای خا عبد الله ابن عمرو بن العاص وی زمامی و صحیفه و صحیفه الصادقه به ته وی علی رضی الله عنه و صحیفه وا دا ابو هریره رضی الله عنه و صحیفه وا چاغي کې لیکلی کړي وو ابتدا کې من راغلی و به رستا اجازه شوی وا خود محمد رسول الله دور کې د قران جمع چ شوی وا دا درې چیزونو کې وا یو د قارینو په ذهنونو کې و دویم د کجورو په پوستکو کې لیکل شوی و او دریم د سپینو غټو باندې د سپینې بکری او ته وایي که څو ته وایي دې باندې لیکل شوی وي چا د سرمن سسیز باندې لیکل کړي وو سرمن باندې به یو آیات و لیکو دا لومړی قسم جمع و د قران د چا دور کې دویم المرحله الثانيه تدوين القران في عهد الصديق دویمه مرحله قران کریم لیکل د ابو بکر صدیق رضی الله عنه دور کې د ابو بکر دور کې دویمه جمع او تدوین د قران شوو دلته یو سوال راځي چې د نبی علیه السلام دور کې قران نو جمع شوه په یو ځای نو د ابوبکر دینه څه کارو چې د جمع کوو لکه بعضی خلک دا اعتراض کوي نو د دې علما مختلف جوابونه کوي یو جواب دا دی چې د صحابه او حافظي ډېرې قوت کې وي نو هغه وخت کې جمع کول ته هیڅ ضرورت نه و روس ته حافظه کمزوري کېدلی نو جمع ته ضرورت به خېدا ډېر ناشنا حافظه وا د سې ذهنونه الله صحابو له ورکړي امام بخاري رحمت الله عليه دا د دې دین سلف او الحمدلله دې له حافظه وګوري امام ترمذي او غیره نو یو وجه علماء وایي چې هغه وخت کې د صحابه او حافظه ډېرې تیزي وي روس ته حافظه کمزوري کېدلی نو یې را د دې شو چې قران ضایع نشي نو ابو بکر جمع وکړه دویمه وجه امام بقاعی لیکلی ده او مناهل العرفان والا هم لیکلی ده هغه ده چې د رسول الله وقت کې درش کاله کې قران نازل شوی و نو څه به منسوخ کېده او څه به ناسخ و نو داسې صحیح جمع نه کېدله نو ځکه هغه وقت کې جمع نه وه شوی دریمه وجه هغه دا وه چې چونکه قران درشتو کالو کې نازل و نو پورا نو نازل شوی کنه چې پورا نازل شو محمد رسول الله وفات شو نو مقدر جامع نه و کله چې دا ابو بکر رضی الله عنه دور راغی دلته ډېر سخت لانجې رالی یو طرف ته د اسامه رضی الله عنه لخر لیکلو صحابه څاغې کې لاړو بل طرف ته بنو حنیفه مرتد شو وای موږ زکات نه ورکو بیت المال لا بل طرف ته دغه وخت کې د یمامی جنگ وشو چې څه د پاسه څلور
سوا قارین هغې کې شهیدان شو. دې وخت کې الله د عمر رضی الله عنه زړه کې راواچل چې که بل داسې جنګ وشي او دا ټول قارین شهیدان شي، یا اویا شهیدان شوي یا څلور سوه، اختلاف د روایاتو دی. نو داسې نه چې قرآن ضایع نه شي. نو راغی ابوبکر ته وایي، ابوبکر ما یو خبره ذهن کې ده، هغه وایي څه د عمر وایه که نه، ویره چې که دا قرآن را جمع کړو داسې نه چې قرآن ضایع نه شي. هغه ته عجیب خبره کوي، عمر ته عجیبه سړی یاره زورور، زه څنګه داسې یو کار وکړم چې پیغمبر نه دی کړی؟ صحابه به د بدعاتو نه ډېر یارېدل. عمر وایي زه پوه شوم چې یاره د ابوبکر ذهن کار نه کوي، ته لاړم سړي ته یو ځل خبره کوم یو ځل یغېږم. یو څو ورځې وروسته له بیا راغلم، امیر المؤمنین قارین او حافظان ورځ په ورځ شهیدان کېږي، زه یېرېږم چې قرآن به ضایع شي، که ستا خوښه وي نو موږ به څه وکړو؟ جمع د قرآن به وکړو. عمر وایي ابوبکر راته غصه شه چې ته څنګه سړی، ما بله ورځ پوه کړی وای ته نن بیا راغلې. دریم ځل وله راغلم او ته مې ویلې امیر المؤمنین قرآن ضایع کېږي د الله بنده. نو ابوبکر وایي حتی شرح الله صدری لما یقول عمر بن الخطاب، عمر چې څه وایي به زما زړه الله هغې ته ګلاو کړه، چې او قرآن جمع کول دا ضروري دي. وایي مال چې عمره دا کار به وڅوک وکړي، بس فیصله دا ده چې عمر ته به دا ذمواري اخلي. عمر راته وویل یا ابوبکر امیر المؤمنین زید ابن ثابت د نبی علیه السلام کاتب هم و، اوس به هم کاتب کړو. ما چې دا خو یو ډېره ښه خبره وکړه. بخاری کې روایت دی، زید وایي زه را وغوښتلم چې دا قرآن را جمع کا یو کتاب ته، وایي ما چې دا نشم کولی. اخیر راته عمر وایي څنګه نشي کولی؟ تا کې اهلیت دی، ته به کې؟ زید وایي قسم په الله که ما ته ویلي وای چې دا غر دی بل له ویسه او دا بل دی بل له راوړه، ته به راته آسان وای، نه دا چې زه قرآن جمع کړم. دا خو الله توفیق ورکوي که د قرآن داسې درسونه چې ته ټوله ورځ لګیا اوسه، دا د غرونو د اوچتولو نه ګران کار دی، خو دا محض د الله توفیقي. الله دې زموږ استاد د ټولو دا توفیق نصیب کړي. عمر رضی الله عنه وایي ما ورته ویل خفه کېږم، قسم په الله دې کې خیر دی. بس وایي زید راته وویل چې زه به څه وکړم، وایي ما چې زه به ته طریقه وښیم. یو زه شوما، یو عمر شه، یو ابوبکر شه، مشوره م وکړه. ما ته مشوره کې وویلې انک رجل شاب عاقل لا نتهمک، بخاری کې روایت دی، ته ډېر هوښیار عقلمند سړی، موږ په تا بدګماني نه کوو، د رسول الله وحی دې لیکله نو اوس هم وحی ولیکه. نو زید ویلې لو کلفونی علی نقل جبل من جبال ما کان اسقل الی مما امرنی به، غر وړل راته آسان و خدا کار راته ګران و. اخیر دا دی چې بس راپاسېدم. بخاری کې روایت دی فجمعته من العصب واللحاف، قرآن مې را جمع کړ د کجورو د پوستکو نه او د سپینو ګټو نه. دا یو آیات رانه ورک شو چې دا سوره توبې اخیرنی آیات دی، دا مې د حزیمة الانصاری رضی الله عنه څخه پیدا کړ. لقد جاءكم رسول من انفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم. دي طریقه باندې مې قرآن را جمع کړ. آیاتونه چې برحال صحابو نه به مې تصدیق مسو غوښته، تاسو تصدیق کوئ چې او دا آیات دی؟ او عمر رضی الله عنه ابوبکر سره مشوره پې وکړه. طریقه د جمع کولو دا وه، څلورو طریقو سره د جمع کړې وه. یو دا دی چې خپل ذهن کې کوم آیاتونه او ته معلومو نو هغې ولیکل، دا یو. دویم دا دی چې کوم آیاتونه چې عمر یې تصدیق کړی و، ابوبکر رضی الله عنه په ژوند کې را جمع شوي وو، هغې هم ورسه ولیکل.
دریم دای ویلې چې آیات به نه لیکي اله به لیکي چې دوه گواهان راشي چې او د آیات دی. ابن ابو داود داغه کتاب دی المصاحب د ابن ابي داود، هغه کې وای ابو بکر وته ویلې چې عمر یو به تشي او بل به زید چې اقعد على باب المسجد، مسجد نبوي جمعات ګیټ کې کینی. فمن جاءكم بشاهدين على شيء من كتاب الله، كما یاد باندې چې دو صحابه گواہی وکړه چې دا قران دی نو فقطو به هدولی کوي. او څلورمه طریقه دا و چې مجموعی طریقه سا د دې موازنه وکړي د مختلفو صحابو نه معلومات وکړي. امام زرکشی البرهان کې دا ذکر کړی دی. ابو شاموی وای مقصد د دې کارونو دا و د سینه چې کتابت کې زیادت و نشید خان کې سویتی موي او د سینه چې وحی په بدله طریقه باندې درشی. د زید ابن ثابت رضی الله عنه نسخه ولیکله. خصوصیات یې څه و؟ یو خصوصیت یې دا و چې په مرتب شکل یې ولیکل، یو سورت او دویم او دریم او څلورم اخیر پورې. دویم دا و چې د نبی علیه السلام د خودلې شوی ترتیب مناسب آیاتونه راجمع کړل. دریم دا و چې په دې نسخه کې قرائت سبعې راجمع کړل. څلورم دا و چې دې نسخه کې هغه آیاتونه نه و چې هغه منسوخ تلاوت و هغه ته لرې کړل. او پنځم دا و چې دا یې د یو مصحف په شکل باندې جوړ کړ، بس یو مرتبه نسخه ته جوړه کړه. ولنډه خبره دا وی چې دا ابو بکر رضی الله عنه وخت کې قران را جمع شو، خدا په و لغاتو باندې را جمع شو. المرحله الثانيه ثالثه، دریمه مرحله د جمع او د تدوین. په څلورشتمه یا پنځشتمه هجری کې په دور د عثمان رضی الله عنه کې و چې د عثمان رضی الله عنه دور کې جمع شوی و د قران کریم. د عثمان په ابتدایي خلافت کې